السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. ملګرو زه نن تاسو انټرو په باره کې تاسو ته معلومات درکوم چې هغه تاسو څنګه کولی شئ چې د خپل نامه انټرو یا د ګوګل سایټ یا د بل شي سایټ هغه تاسو په انټرو کې څنګه راوستی شئ او څنګه یې جوړوی شئ. ملګرو ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرته زموږ ویډیو لایک کړی نه وي ویډیو لایک کړئ، په سبسکرایب باندې به کلیک وکړئ، په بیل آیکن باندې به کلیک وکړئ، په آل باندې به لازمي پریس کړئ. نو ملګرو اوله وار به تاسو راسئ، دلته یو اپلیکیشن دی، د هغه نوم دی پیکسل لیب. پیکسل لیب چې څنګه تاسو اوپن کړئ ملګرو دغه خط به تاسو ولیکئ. تاسو چې هر شی لیکئ د هغه خپل نامه مطابق به هغه خط ولیکئ. نو ملګرو زه دلته لیکم یوټیوب، اوکې به یې کړم. د هغه نه بعد ملګرو راځم فونټ بدلوم، فونټ به بدل کړم. د فونټ چې کوم سایز زه غواړم هغه به ولګوم. تاسو هم هر سایز هر ډیزاین لګولی شئ. د هغه ما بعد ملګرو اوس راځو د بیکګراوند بدلوو، چې څنګه بیکګراوند ته موږ کلر ورکړو د هغه ما بعد به دا ګرین کلر ولګو، اوکې به یې کړو. نو ملګرو په سیو باندې به کلیک وکړو، سیو ایمیج به یې کړو او سیو ټو ګیلري به یې کړو. ملګرو دا خط زموږ سره سیو شو. د هغه نه ما بعد ملګرو راځو کوچنی اپلیکیشن دی بیکګراوند اریزر. لوډ فوټو باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو لوډ فوټو باندې کلیک وکړئ دغه کوم نوم چې موږ سیو کړي دا باندې به تاسو کلیک وکړئ، ډن به یې کړئ. د هغه ما بعد فاټو باندې کلیک وکړئ. دا چې کوم دی د دې کوم خط وایټ کلر چې دی دا به تاسو بالکل ریموو کړئ په دا رقم اسانه طریقه سره. دا به ټول تاسې داسې ریموو کړئ. د هغه ما بعد به راسو بیا زه به تاسو ته در وښیم چې د دې بیا څه فایده ده. دا به ټول تاسو په دا طریقه سره ریموو کړئ. څنګه ټول تاسو داسې ریموو کړئ په ډن باندې به کلیک وکړئ. چې ډن باندې تاسو کلیک وکړئ سموت راځي. سموت په څومره اندازه کې صفایي غواړي هغه چې د هغه نه ما بعد ملګرو په میډیا باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په میډیا باندې کلیک وکړئ ملګرو نو تاسو به دلته د فینیش کلر واخلئ، اوکې به یې ملګرو کړئ. د هغه ما بعد به لیر ته راسئ، بیا به میډیا ته راسئ، بیا به هغه کوم اریزر چې کوم شی موږ خط ولو هغه موږ سیو کړی دی هغه به دلته داسې راواخلئ. چې څنګه تاسو داسې راواخیستئ نو ملګرو داسې وګورئ دا به په دا رقم انداز کې جوړ شي. د هغه ما بعد به راسو ملګرو دا چې کوم زیات دغه دی دا به موږ کټ کړو. کم زیات پارت دی دا به موږ کټ کړو. د دغه کم دغه د هغه ما بعد به راسو ملګرو تاسو به په سیو باندې کلیک وکړئ. دلته به بیا په شیر باندې کلیک وکړئ. د هغه څه ما بعد په ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ. ایکسپورټ پروجیکټ نه ما بعد بیا ملګرو راځو موږ چې کوم دغه دی هغه را اخلو انټرو د هغه را اخلو هغه د دې سره میلاوو. نو ملګرو دا به زه ډیلیټ کړم واپس پلس نشان باندې به کلیک وکړم. د هغه نه ما بعد به اوس راسو ملګرو د هغه ما بعد به راسو ملګرو دغه کوم انټرو چې دا باندې به موږ کلیک وکړو، اوکې به یې کړو. نو چې څنګه موږ دا وکړو دا د انټرو چې کوم دغه دی سټایل دی هغه تاسو ولیدئ ملګرو. بیا به لیر ته راسو چې کم ایکسپورټ کړی خط دی هغه به موږ دلته دا راواخلو. نو ملګرو دا خط به موږ دلته ولګوو په کومه اندازه چې هم تاسو لګوئ په هغه اندازه یې لګولی شئ. بیا به راسو ملګرو په دغه خط باندې به سلیکټ یو. بیا به راسو دلته یو اپشن موږ ته راځي کورما کی. کورما کی باندې به څنګه موږ کلیک وکړو د هغه نه ما بعد به دا انیبل کړو. نو زموږ به هغه ګرین چې کم کلر دی هغه بالکل صاف شي. دلته هم تاسو په خپل حساب سره ایډجسټ کولی شئ. د هغه ما بعد ملګرو اوس به راسو دا به د دې سره برابر کړو څه نو اوس وګورئ ملګرو دا به لږ راشاته کړو. د هغه ما بعد په دغه ایریا باندې به موږ اوس دغه خپل خط چې کوم دی ودې ته انیمیشن ورکړو. د هغه نه ما بعد انیمیشن موږ کوم انیمیشن ورکولی سو ویف رایټ باندې به اوکې کړو، کلیک به یې کړو. نو اوس تاسو وګورئ ملګرو دا به دلته د دې سره لږ برابر جوړ کړئ. دا د دې سره د هغه ما بعد راځو لیر ته په ټکس باندې کلیک کوو. د ټکس نه ما بعد دغه اپشن باندې کلیک کوو. داسې یو لاین جوړوو. چې کله موږ دا لاین جوړ کړئ اوکې به یې کړو. لاین به ملګرو موږ راواخلو. دې لاین ته به کلر چینج کړو، دې ته به سور کلر ورکړو. د هغه ما بعد به اوکې باندې کلیک وکړو. چې کله موږ دا لاین برابر کړئ لاین به لږ راشاته کړو
دا به دلته تاسو چې څنګه انټرو ختمیږي د لین به بیا شو کېږي. د لین نه ما بعد به بیا چې څنګه دغه لین موږ ولګوي دلته به موږ په دې کینچي نشان باندې کلیک وکړو او دغه به کټ کړو. د هغه نه ما بعد ملګرو اوس تاسو وګورئ زه به دلته بیا راسم لیر ته. د لیر نه ما بعد په ټکس باندې کلیک وکړم. دلته تاسو هر شی لیکلی شئ. زه دلته یوټیوب لیکم. youtube.com یې ولیکئ. د هغه ما بعد ملګرو اوس به راسو دغه خط به غټ کړو چې څنګه موږ دا خط غټ کړي. دا ملګرو دلته برابر کړي. دا برابر شو. دې ته به انیمیشن ورکړو. هغه انیمیشن به تاسو ورکړي. د هغه نه ما بعد به بالکل برابر کړي. دا برابر شو. د هغه ما بعد راځو خط ته. اوس به موږ په خط باندې کلیک وکړو او دې ته به سور کلر ورکړو. د هغه ما بعد به راسو ملګرو د دې ایډجسټ به وکړو. بیا به راسو ملګرو دې ته به فونټ بدل کړو چې هر فونټ تاسو بدلوئ هغه بدلولی شئ. نو ما دا فونټ بدل کړئ. په دې اندازه کېښوئ. د هغه نه ما بعد ملګرو دې ته به هم انیمیشن ورکړئ. لیټر بای لیټر چې کوم انیمیشن دی هغه به تاسو ولګوئ نو ډېر خوندور به راسي. لیټر بای لیټر به تاسو ولګوئ ملګرو. د هغه نه ما بعد به راسي انټرو به وګورئ چې څنګه انټرو زموږ خوندوره جوړه شي. نو ملګرو اوس به راسو په دغه باندې به هم د کینچي نشان باندې کلیک وکړو کټر باندې او ټو رایټ به کړو. دا به هم کاټ کړو. نو دا ملګرو زموږ انټرو جوړه شوله. نو داسې د خپل نامه انټرو هم تاسو په ډېره اساني سره او په ښه خوندور لهجه سره جوړولی شئ. ملګرو په بله ویډیو کې به سره ملاویږو. الله حافظ.